د کرکټ په سر د یو شمېر افراطي طالبان او روشن فکره طالبان جنجال وای دوی په دین نه بلکې د پاکستان په بایللو خفه دي. جزئیات هم دلته وګوري او چینل هم سبسکرایب کړئ. تقریبا څه کم دوه کاله وشول چې طالبان راغلي افغان لوبډلې بېلابېلو هېوادونو سره لوبې وکړې. آن همدې پاکستان سره یې هم نړیوال او آسیایي جامونو کې لوبې وکړې خو هېچا څه ونه ویل. مګر دا ځل چې افغان لوبډلې پاکستان ته شرمونکې ماتې ورکړې نو یو د کوړه خټک مدرسې یو شمېر طالبان غوسه دي وایي کرکټ ناروا دی خو نورو طالبانو بیا زبردست ځواب ورکړی دی. قاري عمر لوګری لیکلي د کرکټ په لوبو کې نه یوازې لوبغاړي منکرات کوي بلکې د یادې لوبې مینهوال تر جهالت پکې ډوب دي. د سپورت نورې لارې طریقې هم شته چې باید کار ورباندې وشي. که د کرکټ موضوع ته د امیر المؤمنین شیخ صاحب توجه نه وي باید مشاورین یې ورته متوجه کړي تر څو دا د فتنې اله له منځه یوسي. جنرال مبین ورته لیکلي سړی حیران شي چې دې خلکو ولې کرکټ پسې راخیستې. پریږده یوه مخلوقه ولاکه یې هیڅوک هم عبادت بولي. یوه لوبه ده د ساتیرۍ په موخه یې کله ناکله خلک وګوري او اظهار د خوشحالۍ پرې وکړي. که اظهار د خوشحالۍ جرم وي باید په هر څه بندیز ولګول شي. که لوبه جرم وي باید د ټولو لوبو ګټې او تاوانونه د سنجولو او پر وړاندې یې د اړینو تدابیرو د نیولو لپاره کمیسیونونه او کمیټې وګمارل شي او که خبره بل څه وي هغه هم باید څرګنده شي. د کرکټ بودیجه ځینو مواردو کې نړیوال ورکوي. کله یې شرکتونه د خپل تشهیر لپاره سپانسر کوي نو راځئ هر څه ته خپل ځای کې وګورئ. افغانان د خوښۍ او خوشحالۍ حق لري. دوی ډیر ځورېدلي او کړېدلي. دوی باید خوشحاله وساتل شي او تل ورته په هره برخه کې خوښي راوړل شي که ترقي وي که ارتفاع وي او که په ځان بسیا کېده وي. رحیم سکندر لیکلي کرکټ د لوی ملا صاحب دوره کې وده وکړه. دا د نن ناز نه دی صاحبه چې اسلامي عمارت یې لوبغاړو ته ورکوي. یا یې هڅوي. موږ به هغه مهال نور څومره تمدني پرمختګ کړی وای خو یو مشکل و چې عکسونه مو عیب ګڼل. اوسنی بدلون ته په کتو به دا غندنې او ټاپې هم سبا داسې وي لکه نن مو چې د بامیانو بوتانو ته ساتونکي ګمارلي. ډاکټر مهراب بیا لیکلي هغه کسان چې د پاکستان په هغه خور کې لوی شوي وي هیڅکله او په هیڅ میدان کې د پاکستان مات او ذلت نه مني. هغوی پاکستان خپل کور ګڼي او دلته څو ورځې د ګټې وټې لپاره راغلي. دا لږه خوشحالي هم په افغانانو نه ده پرزو او لګیا دي چې کرکټ دې بند شي حتی خپل ملګري ښکنځي دوی دې مرده باد وي. درنو کتونکو تاسو مو هم خپل نظر راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو موضوعاتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.